السلام علیکم دوستانو څنګه یې؟ امید کوم روغ جوړ به یې. دې ویډیو کې به موږ وایو سینونیمز ویل کېږي. اکثره به تاسو کتلی چې دوه یا درې جملې خو معنی یې یو شی. نو سینونیمز هم همدې ته ویل کېږي چې دوه ورډز وي، لغتونه یې خو یو معنی ورکوي یا درې وي. دې کې موږ هغه وایو لارج یا بیگ. لارج هم غټ ته وایي او بیگ هم غټ ته وایي. سټون یا راک. سټون راک دواړه تیږې ته ویل کېږي، کاڼه یا تیږې ته. لاست یا فاینل. لاست اخري او فاینل هم اخري، نو اخري. ایزی، سمپل. ایزی، سمپل دواړه آسان ته ویل کېږي. ابو یا اور له پاسه یو څیز د څه د پاسه پروت وي نو ورته ابو یا اور ویل کېږي. ډیفیکلټ، سخت یا ګران. هارد، کلک یا سخت، دواړو معنا ور یو شی دی. ایرر یا مسټیک وی غلطی ته. ایرر چې کله کمپیوټري یا د موبایلونو ټیکنالوژي کې ایرر شي غلطی راشي نو دلته راشي ایرر لیکل کېږي، هغه وی غلطي یعنی غلط شو. occur یا happen دواړه واقع کېدل، یو کار کېدل، یو شی کېدل ته ویل کېږي. journey یا trip دواړه سفر ته ویل کېږي. sad خفه. unhappy هم خفه ته ویل کېږي. good ښه. fine هم ښه ته ویل کېږي، لکه I'm good زه ښه یم یا I'm fine زه ښه یم، دواړه یو شی معنا ورکوي. occupation وظیفه. job هم وظیفه یا دنده. select یا choose انتخابول، یو شی select کول، انتخابول، choose کول. exit یا leave پرېښودل یا یو ځای نوتل. اکثره کوم ځای روم ځای نه وځي د باندې وځي نو هلته لیکلي exit. accurate یا correct درست یا صحیح. always forever همیشه. connect یا join نښلول، connect کېدل. clarify یا explain وضاحت کول، څه شي explanation کول. speak خبرې کول. talk هم خبرې کولو ته ویل کېږي. fast تیز. quick تیز، دواړه تیزوالي ته ویل کېږي. ill یا sick مریض ته ویل کېږي. near ترڅنګ یا نږدې. close هم نږدې ته ویل کېږي. begin یا start شروع کول، د یو شي شروع کول، begin کول، start کول. under لاندې. below دواړه هم د یو څیز لاندې ته. below the table د میز لاندې یا under the table دا هم د میز لاندې معنا ورکوي. angry یا mad غصه. one یو. single یو ته ویل کېږي. end اخري یا ختم. finish هم ختم، finish که دا کار finish که. end یې که ختم یې که. respect یا honor عزت، چاته respect ورکول. get اخیستل یا ترلاسه کول. receive هم ترلاسه کول. glad یا happy خوشحاله. I'm glad to meet you. I'm happy to meet you. خوشحاله تاسو سره ملاقات وکړو. true رښتیا یا درست. correct صحیح، درست، رښتیا. old زوړ ته ویل کېږي یا پخوانی چې هغې ته old ویل کېږي. ancient هم پخوانی ته ویل کېږي. rich مالدار. wealthy هم مالدار ته ویل کېږي. safe یا secure خوندي. safe دا ځای safe نه دی یعنی خوندي نه دی. afraid یا scared ډار.
لکه مثال I'm afraid of dogs. زه سپو نه یریږم. I'm scared of dogs. زه سپو نه یریږم. دواړه یو شی معنا ورکوي. صرف لغات پکې بدلیږي. arrive رسیدل یا reach هم رسیدلو ته ویل کېږي. که مثالونه ته کښېني نو ډېر زیات مثالونه پکې راځي. تاسو کولی شئ دې کې مثالونه جوړ کړئ نو ویډیو بیا ډېره زیاته اوږدېږي. ګوګل کې هم یو جمله چې ورکوي نو تاسو ته مثالونه دې راتلی شي که څوک ډیټیل سره غواړي. wrong غلط incorrect ناسم. wrong هم ناسم یا غلط ته ویل کېږي. incorrect هم. wonderful یا amazing کله چې صفت کې یعنی په زړه پورې. value یا worth. value یا worth ارزښت د شي ارزښت یا قیمت. trust یا believe باور. trust ویل کېږي باور ته اعتبار ته. smart clever smart او clever هوښیار څوک چې تیز چالاکه ذهن لري هغې ته clever ویل کېږي یا smart ورته ویل کېږي. small یا tiny small pencil tiny pencil وړوکی pencil وړوکی. slim یا thin نری څوک چې نری ته دا کس ډېر زیات thin دی یا slim دی اوچ دی. blend مکس کول دا blend کا یا مکس کا نو دواړه مخلوط پښتو کې اصل کېږي د درې څلور قسم شي نه مکس کول مخلوط. rug یا کارپټ قالین. رګ هم قالین ته ویل کېږي او کارپټ هم. راوند ګرد سرکولر هم ګرد ته ویل کېږي. اپورچونیټي موقع او چانس هم موقع ته ویل کېږي. پیج پاڼه. شیټ پاڼې ته ویل کېږي. دسترخوان چې پاڼې غوندې لکه پلاستیکي نو هغې ته شیټ ویل کېږي. اکثره خلک ورته شیټ وایي او پاڼې ته هم ویل کېږي. نو دا اوس synonyms تاسو کولی شئ ګوګل کې سرچ ورکړئ نو synonyms هم پیدا کوي ځکه چې ګوګل کې ډېر زیات دي. تاسو ته اسانۍ سره په دې باندې پوهېدلی شئ.